بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. د نکاح نه بعد او واده کولو نه بعد د ښځې او خاوند خپل منځ کې یوه ډېره ګهره او نږدې رشته پیدا شي او نکاح نه بعد د هر یو په ښځې او خاوند کې ذمه دارۍ هم زیاتې شي او هر یو کس ته د څه ګونه اختیارات هم میلاو شي. که ښځه او خاوند دواړه د دې خپلو ذمه داریو او د اختیاراتو صحیح استعمال وکړي نو یې دو دغه رشته همیشه دپاره ډېره خوشګواره پاتې کېدلی شي او یې دو دغې رشتې نه چې کوم اولاد پیدا کېږي، کوم بچي پیدا کېږي، نو هغې نه یو دیندار کور جوړېدلی شي. او که ښځه او خاوند خپل منځ کې د حقوقو ادایګي نه کوي، د خپل ذمه داریو احساس ورسره نه وي، د خپل اختیاراتو صحیح استعمال نه کوي، نو بیا د ښځې او خاوند په یوه کور کې زندګي ډېره مشکله او ګرانه تېرېږي. دا وجه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام به د نکاح په خطبې کې چې کله به نکاح خطبه تېروله نو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ته چې نبی علیه الصلاة والسلام د نکاح کومه خطبه شیلې ده په هغې خطبې کې د حمد او ثنا نه بعد 3 آیتونه به نبی علیه الصلاة والسلام تلاوت کولو. هغه 3 وړه آیتونه یې هغې تعلق تقوا سره ده، ځکه چې یو سړی خپله ذمهداري صحیح طریقې سره وله ادا کولی شي چې په هغه کې د الله رب العالمین خوف وي، خپل اختیار هغه صحیح وله استعمالولی شي چې په هغه کې د آخرت فکر وي. نو 3 آیتونه خطبې په نکاح کې چې کوم تلاوت کولی شي هغې 3 واړو آیتونو مضمون پای کې تقوا حکم ده. د ښځې او خاوند واده کولو نه بعد یوه بل سره څنګه معامله پکار ده. غاټ خاوند دپاره هم د 3 خبرو خیال ساتل پکار دی او ښځې دپاره هم د 3 خبرو خیال ساتل پکار دی. د هغې په ذیل کې وړه وړه بیا نورې خبرې خپله به د هغې دا لحاظ کوي. اول نمبر چې کله ښځه سړي ته کور ته راشي نو د ښځې سړي سره په نکاح کې ارتلو دپاره سړی به یې دغې ښځې په عوض کې هغې ته مهر ورکوي. ان تبتغوا باموالکم، د یوې ښځې نکاح ته راوستلو دپاره هغې ته مهر ورکول ضروري دی. مهر بیا په داسې طریقې ورکول چې په هغې کې د ښځې احترام وي، د ښځې اعزاز وي، داسې نه چې په هغې کې د ښځې توهین او تحقیر وي چې دا پیسې در واخله. فإن تبن لکم عن شیء منه وآتوا النساء صدقاتهن نحله، خپلو ښځو ته تاسو مهر ډېر په ښایسته طریقې سره د زړه خوشحالۍ نه ورکوئ، ځکه چې هغې تا ته ټول ځان حواله کړو. نو اوس هغې ته مهر ورکول په ښې طریقې سره دا خاوند حق ده. په مهر کې به خورد برد نه کوي، داسې به نه کوي چې مهر ځان سره وصار کړي چې دا ما حق ده، او نه به ښځې ته په تروش تندي ورکوي. دا هم د ښځې حق ده چې هغې ته خپل حق په ښایسته طریقې سره ورکړي، چې هغه په مهر اصولولو کې خپل ځان کمزوره ونه ګڼي، چې مهر ورکولو کې ته هغه ته سپکې سپورې ونه یې. ها که یوه ښځه داسې وه چې هغې خپل طرف نه خاوند ته مهر معاف کولو، فإن تبن لکم عن شیء منه نفسا فکلوه هنیئا مریئا، نو بیا چونکې ښځې خپل حق ده، میړه دپاره به د ښځې مهر
خوستل او د هغې استعمالول جایز دي بشرط دی کې چې ښځه یې د خوشحال زړه نه ویر کړي. د خوشحال زړه علامات دا وي چې یو ځل ښځې ته مهر په لاس کې کېږدوي، سونا ده یا نقد روپۍ دي یا بل شی ده چې ښځه په هغې باندې قبضه وکړي. داسې نه چې سونا دې ورکړې نه وي او ته سره کهانی شروع کړې چې یاره د موږ په کلي کې خو ګوره فلنکۍ ښځه ده، هغه فلنکي خپل خاوند نه مهر نه ده خوسته او بیا فلنکۍ ښځه و هغې مهر نه ده خوسته، نو هغه عاجزه اشار مخیري تا ته وایي چې ما ولم تا ته در معاف ده. دې ته طیب نفس نه یې چې ښځه په دې پوه شي چې پیسې ما جوب ته راغلې، په دې کې ما باندې اوس هېڅ قسم زور زبردستي نشته ده او هغې نه بعد هغه تا ته جوب نه پیسې روبسي چې دا اوس ته استعمال کړه، نو دا یې طیب نفس نه دی. نو ښځو سره بچال وال نه کوي په مهر کې چې هغه عاجزه د شرم کې راشي او تا ته مهر در معاف کړي. داسې نه چې خپل زړه خوشحالۍ نه کوم مهر دیر کړي نو هغه یې خاوند لپاره استعمال به صحیح ده. د موږ په علاقې کې عام طور باندې خلک مهر دې ته یایي چې کله ښځه د خاوند کور ته راشي بیا د خاوند کور ته تللو نه بعد د خاوند په کور کې دو نکاح تړي. هغه ځای کې بیا د خاوند خپل طرف نه ښځې طرف نه څوک موجود نه وي، خپل طرف نه یو مهر مقرر کړي 2000 روپۍ یا 3000 روپۍ. اصل مهر دا نه وي، مهر هغه وي کوم چې په کېږدۍ کې د ښځې طرف نه د هغې پلار یا د هغې ورور د هغې سړي سره مقرر کړی وي. کېږده د واده نه مخکې چې کوم منګني کولی شي په هغې کې چې کوم مهر ترې کولی شي. عام طور باندې موږ په علاقو کې 2 تولې یا 3 تولې سونا وي. 2-3 تولې سونې سره بیا ځنه خلک 1 لاک 1.5 لاک روپۍ کېږدي. د 1.5 لاک روپۍ دا په مهر کې نمول نه وي پکار، ځکه که دا یو ځل د مهر په نامې کې راغلو نو بیا دا ښځې حق جوړېږي. بیا په دې 1.5 لاک روپۍ باندې چې څو پورې ښځې اجازت نه وي کړه خاوند دپاره د کور سامان خوستل نه دی جایز. د کور سامان دا د سړي ذمه داره ده، دا یې ښځې ذمه داره نه ده چې کاټ او دکچا به ښځه خولي ته دا یې نارینه سړي کار ده. نو که د 1.5 لاک روپۍ مهر کې کله راغلی نو بیا یې ښځې حق شو، بیا یې ښځې شی استعمالولو دپاره یې هغې رضا او د هغې اجازت ضروري ده. نو دې وجې نه په مهر کې صرف سونا یا نقد روپۍ چې هغه کوم ونمولی شي 3 تولې سونا یا څومره روپۍ وي نو هغه مهر وي، د هغې ادا کول د خاوند په ذمې فرض دی. د واده نه بعد چې کوم د 2-3 زره روپۍ خلک ورکوي صرف تحفې په طور باندې وي چې ښځه کور ته راغلې ده اول شپې کې هغه ته 2-3 زره روپۍ ونیسي، دا مهر نه وي. په دې باندې سړي مهر ذمه نه خلاصېږي. دا که ته ورکړې خو ډېره ښه ده ځکه چې میلمانه راغلې ده کور ته هغې به دلجویي وشي، او که نه کې د ویر هم په دې کې مهر باندې فرق نه پرېوځي. اصل مهر هغه ده کوم چې په نکاح د کېږدۍ په وخت کې تا سره د ښځې طرف نه د هغه پلار یا د هغه ورور کېږدلی وي. نو اوله خبره د خاوند دپاره ښځې ته مهر ورکول په خوشدلۍ سره. دویم نمبر چې کله ښځه خاوند کور ته راشي نکاح نه بعد، بلکې که ښځه خاوند کور ته راغلي نه وي هم چې نکاح وشي په خاوند باندې د ښځې خرچ خوراک، د هغه ستوګنې رهایش ځای، د هغه کپړې لتې، د هغه د بچیو ټول ضروریات د خاوند په ذمې فرض دي. ولینفق ذو ساعة من ساعته، هر سړی به د خپل وسعت مطابق په ښځو باندې خرچا کوي. که یو سړی مالداره ده نو هغه به د مالدارۍ خرچا کوي، او که یو سړی تنګ دسته ده نو هغه به د غریبۍ خرچا کوي. کوم شی چې په خپل ځان خوري هغه به په ښځې باندې خوري، کوم کپړه چې خپله غوستوي هغه به ښځې ته ورغوستوي. د هغې رهن سهن د رهایش او د هغې نورو ضروریاتو به خیال ساتي. دا د سړي په ذمې باندې ښځې طرف نه فرض دی. که دې کې یو سړي کمی کوتاهي کوله نو دا په دې باندې ګناهګار ده. لکه څنګه په مهر کې ښځې ته مهر ورکول په خوشدلۍ سره پکار دي، خرچه هم د ښځې په تا باندې حق ده. حق چې چاته ورکول شي نو هغه ته به یې په خوشدلۍ باندې ورکوي، ځکه چې د هغه خپل شی ده. ته که چاته خپل شی خپل ځان طرف نه ورکوي نو بیا خو بېله خبره ده چې یو سړي په تا باندې حق ده. مثلا چا در باندې قرضه ده نو قرضه خو د هغه خپل شی ده، هغه به ته هغه ته ورکوي، په درنې طریقې به ورکوي، سپکوي به نه، بې عزته کوي به نه.
ځکه د اچا سپکول بې عزته کول د هغه حق ویل دی. بعض خوندان داسې وي چې کور کې ورته یو ضرورت وشي چې یاره وړه نشته او یا غیړي نشته، نو یې وړو رړل نه مخکې 2 زړې خامخا کوي. حالانکه د وړه او غیړي رړل خو په خوند فرض دي، دا به ته رړې خامخا چې واده دې وکړو. اوس د ښځې ساتل په تا باندې لازم دي او د هغې ساتل په داسې طریقې، په درنې طریقې چې په هغې کې د ښځې بې عزتي، تحقیر او توهین نه وي. لکه څنګه انسان نارینه خپل عزت غواړي چې ښځه د ما احترام وکړي، ښځه بالکل دغه رنګې د انسان د احساس لري. د کومې ښځې چې په کور کې احترام نه کېږي خوند طرف نه، بیا د خوند دا ګیله نه کوي چې ما په کور کې مقام نشته. ځکه د باعزته او د ادرانې معاشرې دپاره یې طرفینو نه یو بل ته عزت ورکول ضروري وي. ته که خپل عزت غواړې نو بل چا ته به ول عزت ورکوې. داسې نه کېږي چې ته نور خلک بې عزته کوي او خپل ځان عزت غواړي. نو په کور کې که سړی عزت جوړول غواړي نو خپله ښځه به ته عزتمنه ساتې. نو لہذا یې ښځې خرچ خوراک په صحیح طریقې سره. امام کرخی رحمه الله خو یې دغې آیات نه دا مسله ربسلې چې په خرچ خوراک کې د سړي حالت ته اعتبار ده. که خاوند تنګ دسته و نو هغه د فقیرۍ خرچه اچوي. ومن قدر علیه رزقه فلینفق مما آتاه الله. چا سره چې وسعت وي هغه د وسعت خرچه کوي، او چې څوک تنګ دست وي هغه د تنګ دستۍ خرچه کوي. خو امام خصاف رحمه الله فرمایي چې د ښځې په خرچې کې صرف د خاوند جانب ته اعتبار نه ده، بلکې د ښځې او خاوند دواړو لحاظ به کولی شي. یو خو دا وي چې ښځه خاوند دواړه غریبان دي، نو بیا خو غریبۍ خرچه متعینه ده. یا دواړه مالداران دي، ښځه مالداره ده او خاوند هم مالدار ده، نو بیا به یې مالدارۍ خرچه ورکوي. او که داسې وه چې ښځه مالدارې وه، لکپتي و او کروڑپتي و، یې پلار کور نه ځان سره پیسې راوړې وې، جایداد و بنګلې وې، او خاوند یې فقیر ده، ملنګ ده، نو امام خصاف رحمه الله فرمایي چې اوس به خاوند ښځې ته هغه خرچه نه ورکوي کومه چې دا په ځان کوي. اوس به یې ځان نه لاندې زیاته خرچه ښځې ته ورکوي، ځکه چې دا خپله خو فقیر دی، ده خو په 50-50 روپۍ ګزاره کېږي. ښځه خو یې د بدشاه کور نه راغلې ده، هغه خو یې دغه خرچې باندې ګزاره نه شي کولی. لہذا دا به د خپلې خرچې نه لاندې ورباندې خرچه چې په ځان د 50 روپیو خرچه کوي، په ښځې به یې 200 روپۍ خرچه کوي. امام خصاف رحمه الله په نسبت. نو په خرچې کې د ښځې حق ده په خاوند باندې چې د هغې کپړې، د هغې رهایش، د هغې خرچ خوراک دا سړی په صحیح طریقې سره ادا کړي. بلکې د ښځې خرچه ادا کول بوج ګڼل نه دي پکار. الله رب العالمین د خپل اهل و عیال په خرچې باندې سړي ته اجر هم ورکوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک ده چې یو سړی خپلې ښځې ته، خپلې بیبي ته خرچ خوراک دپاره شی راوړي، د هغې په خولې کې کېږدي، دا مې هغه دپاره یوه صدقه ده. الله رب العالمین دته دغې خپل فرض خرچې په ادا کولو باندې هم ثواب ورکوي. نو د ښځې او د خپل کور بچیو خرچې پوره کولو کې شومتوب نه دی کول پکار، بخل نه دی کول پکار، ځکه چې دا د هغو حق ده. د خلکو په حقوق ادا کولو کې آزاد زړه کول پکار وي. چې کوم څوک د خلکو حقوق ادا کوي، الله رب العالمین به د هغه حق نه وي سره وي. او چې یو سړی خپله باندې نورو خلکو حقوقو ته ولاړ وي، نو خامخا د هغه حقوقو کې به الله رب العالمین رکوټونه پیدا کوي. نو دویم حق د ښځې په خاوند باندې چې د ښځې خرچه په خاوند باندې واجب او لازم ده. دریم نمبر، ښځه چونکې د سړي په رعیت کې ده، د هغې ماتحت ده، د ښځې دینی تربیت او تعلیم دپاره خاوند باندې ښځې ته سهولت ورکول لازم دي. سهولت ورکول دا مطلب چې یو د ښځې خپل عمل ده، دین او دینی علم طلب کول دا د ښځې ذمه داره ده. ښځه به طلب کوي چې المنځه مسله زده کړي، د روژې مسله زده کړي، زکات مسله زده کړي. که ښځې طرف نه طلب نه و نو په دې کې ښځه ګنهګاره ده. البته که ښځې د خپل دینی تعلیم او تربیت تقاضا کوله، اوس په خاوند دا لازم دي چې هغه ښځې ته دینی تعلیم او تربیت سهولت مقاور کړي، یا د خپله هغه شی زده کړي، بار کې یو عالم دین نه
د یوه پوه سړي نه د ښځې متعلقه چې څومره د هغه ضرورات ده هغه د زده کړي، ښځې ته د خپله باندې تعلیم شروع کړي، ښځې ته د خپله باندې درس شروع کړي چې ښځې دغه دیني تشنګي پوره شي. او که خپله دومره تکړه نه وي نو بیا د ښځې ته مقاور کړي چې هغه کوم ځای کې وي خپل دیني تعلیم او تربیت حاصل کړي. ښځې دپاره به دا دیني تعلیم او تربیت کې رکاوټ نه جوړېږي. البته دا ضروري ده چې ښځه به هم دیني تعلیم او تربیت کې د سړي په حقوقو باندې پښې نه لګوي. د سړي خدمت موکا یا د سړي چې کوم ځای کې د ښځې تعلیم او تربیت زده کولو خوښه نه وي نو ښځه په خپل مخ هغه ته نشي تللی، مخکې ښځې ذمهدارۍ روانې دي. خو سړي باندې دا خبره لازم ده چې ښځې دپاره قاعدې مطابق د هغې دیني تعلیم او تربیت دپاره هغې ته سهولت ورکړي. خپله د یو ته مسلې شي که خپله یو ته نشي شیله، یو ماحول د یو ته جوړ کړي، کور کې یو ترتیب د یو ته روان کړي. الحمدلله دې کولې موږ ملګرو هم یو ترتیب روان کړی ده. دغې ځای کې چې کوم تعلیم تاسو ته بیانولی شي عقاید او یا مسایل نو هغه د وټساپ په ذریعې سره ملګرو ته یو بل ته هغو اشاعت کوي، بیا هغه ځای کې کورونو کې خلک خپل ښځو ته هغه اوروي. نو بهترین صورت ده سړي واظمه فارغه شي. که یو سړی خپله باندې ښځې ته تعلیم نشي کولی، زکات مسلې نشي شیلی، لمونځ مسلې نشي شیلی، نو په ټیپ ریکارډ کې بند کړي او ښځو ته یې وږغوي نو ښځې به هغه نه سبق زده کړي. نو دا هم یو ګناه ګویه سړي خپله ذمهداري ادا کړه. نو د خپل اهل و عیال د بچیو او د کور والا دینی تعلیم دا د اخوان ذمهداره ده. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، هر یو په تاسو کې نگران ده او هر نگران نه به د خپل رعایت تپاس کېږي. خو دې دا مطلب نه چې ښځه د ګناه کوي د هغې ګناه ذمهوار به خوند وي، نه، ګناه د ښځې خپله ده. که ښځې ګناه کولی هغې سزا به خوند ته نه میلوېږي. خوند به صرف ښځې ته د دینی تعلیم او دینداري کولو دپاره رکاوټ نه جوړېږي، او چې په کوم ځای کې هغې وخت چلیږي وي ګنې نه منع کولو نو خپل اثر رسوخ به استعمالوي. د ښځې هم د سړي هم په ښځې باندې حقوق جوړېږي او د ښځې هم ذمهداره جوړېږي چې هغه سړي سره وخت داسې تیر کړي چې سړي دپاره د خوشحالۍ باعث وګرځېږي. ځکه الله رب العالمین د ښځې سړیو دپاره پیدا کړي دي لتسکنو الیها، چې خواندان هغو ته سکون حاصل کړي، هغو سره ښه وخت تیر کړي. او د ښځې طرف نه د خاوند دپاره په زړه کې محبت ساتل، د هغه احترام کول، د هغه دپاره اساني پیدا کول، د هغه په مزاج ځان پویول، دا ښځې ذمهداره ده. د ښځې دینداري اسانه هم ده او د ښځې ذمهدارۍ د سړي په نسبت باندې کام هم دي. خو که ښځه د خپلو ذمهداریو صحیح احساس وکړي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ښځې جنتی کېدلو دپاره فرمایي چې وا جنتي ښځه څنګه کېدلی شي. 4 کورونه چې یوه ښځه شروع کړي بس هغه جنتي ده. المرأة اذا صلت خمسها، چې 5 وخته لمونځ کوي، وصامت شهرها، او یوه روغه میاشت په کال کې روژې نیسي، واحسنت فرجها، د خپل عزت خیال ساتي، واطاعت زوجها، او د خپل خاوند اطاعت کوي. بنیادی شی دا نن تعلیم چې کوم تاسو ته مو بیانونه ده. نو دخلت من ای ابواب الجنة شاءت، دغه رنګې ښځه چې د 4 خو به ورکړي وي هغه د جنت چې کومې دروازې نه غواړي داخلېدلی شي. نو یې ښځې دینداري ډېره مختصره ده، خو ښځه به د خپل خاوند اطاعت خامخا کوي. کومه ښځه چې د خپل خاوند اطاعت نه کوي، که هغه لمونځ او داس روژې زکاتونه ډېر ادا کوي، یا الله رب العالمین په نیز باندې پسندیده نه ده. ځکه نبی علیه صلات وسلام فرمای چې که چیرې ما په مخلوق کې چاته د سجدې حکم کوله نو ښځې ته به ما حکم کړی وه چې خپل خاوند ته سجده ولګوي. سجده د اطاعت کولو آخري درجې ته ویلی شي، لکه موږ تاسو الله رب العالمین ته سجده لګو. نو دې دا مطلب چې د الله رب العالمین د حکم په مقابله کې موږ بل د هیچا حکم ته ترجیح نه ورکوو. نو د الله نه علاوه که چیرې په مخلوق کې سجده کول جایز وه نو بیا ټولو نه زیات حقدار ښځې دپاره خاوند و. نو په ښځې باندې د اطاعت کولو ټولو نه زیات حق د خاوند ده. کومه ښځه چې د خاوند اطاعت نه کوي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک ده چې خاوند د خپلې ښځې نه مطالبه وکړي او دا هغې ته ویر نه شي
د ښځې باندې ټوله شپه الله رب العالمین طرف نه لعنت ورېږي، د الله رب العالمین په نیز د ښځه ملعونه وي. نو ښځې باندې د خپل خاوند خدمت کول واجب دي. روټۍ پخول، کپړې وینځل، د هغې کور جارو کول، دا د ښځې ذمه داره ده چې خاوند دپاره یې وکړي. اوس خو چونکې بنات او مدرسې جوړې شوي دي، ښځې وړکي سبقونه یې وایي. موږ په فقهي کتابونو کې بعض مسائل داسې دي چې هغې نه ښځې وړکي کله کله غلط فهمۍ شکار شي. د قضي عدالت کې که کله ښځې خاوند مقدمه راوړه چې ښځې قضي ته ویلو چې زه خو د دې سړي خدمت نشه کوله، نو قضي به بیا د سړي خلاف فیصله کوي چې دغې ښځې دپاره د کور بندوبست په تا لازم ده، ته به کور دپاره یو خادم ونیسي. د ښځه تا د خوراک شاک د کپړو وینځلو ذمهواره نه ده. نو دې مسلې نه بعض خلک دا مطلب واخلي چې ګویا په ښځې باندې د خاوند خدمت کول واجب نه دي. دا د قضي مقدمې او د فیصلې کولو یو صورت ده، دیانتاً دینی لحاظ سره چې یوه ښځه ځان ته مسلمانه یایي، که هغه د خپل خاوند خدمت نه کولو نو د ښځه ګنهګاره ده، ځکه په ښځې باندې د خاوند خدمت کول واجب دي. اگر که ښځه داسې وي چې هغې سبق یلی وي او سړي سبق نه وي یلی، خاوند چوټ انپړ وي او ښځې ډېر زیات تعلیم کړی وي، نو بیا هم په دې ښځې باندې خاوند کپړې وینځل واجب دي. که د ښځې خاوند ته کپړې نه وینځلې د ښځه ګنهګاره ده. لہذا د ښځې په ذمې باندې د خاوند خدمت کول واجب دي، د خاوند اطاعت کول واجب دي. اول نمبر. دویم د ښځې ذمه داري ده چې هغه د سړي په مزاج باندې ځان پوهه کړي او د سړي دپاره اسانۍ پیدا وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ښو ښځو 3 صفتونه بیان کړي دي. چا نبی علیه الصلاة والسلام نه تپوس وکړو چې یا رسول الله ښه ښځه څنګه وي؟ نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي تسره اذا نظر. ښه ښځه هغه ته یایي چې کله خاوند هغې ته سترګې وغړوي نو خاوند ورباندې خوشحال شي، سترګې یې په یخې شي. د خاوند په ښځې باندې سترګې کله یخېږي؟ چې ښځه په کور کې د خاوند د والدینو خدمت کوي، په کور کې د هغه د اولاد صحیح تربیت او پرورش کوي، په خپله باندې په دیندارۍ کې مشغوله وي. چې خاوند کور ته ورنوځي د خاوند سامان سنبلوي، نو خاوند چې ته وګوري نو زړه یې خوشحال شي چې الحمدلله په کور کې ما یوه ملکه موجوده ده. او که ښځه داسې وي چې خاوند کور ته نوځي نو هغې په لاس کې ډنډه نیولې وي، کله یې بچي ته لګاته ورکوي او کله پلیټ ته ګزار ورکوي، کله خاوند نه شکري کوي او کله خاوند ته پیغور ورکوي چې دا کور ته نوځي سپیره مخ راړی، نه د سره لاس کې ملټي وي او نه د سره کیلي وي، د موږ خوا کې پړوسیان دي هغه خو سبایي بیږي پوه شي، داسې میوې رړي او داسې غوښې رړي، نو یې خاوند دپاره یې کور نه اور جوړ کړی وي، نو دا بیا بده ښځه وي. ښه ښځه هغه وي چې هغه خاوند سره ګزاره کوي، د خاوند دلجویي کوي، که په کور کې تکلیف هم وي خو هغه خپل خاوند ته اظهار نه کوي. صحابیات رضوان الله علیهن کې داسې ښځې هم تېرې شوي دي چې د یوې ښځې بچا بیمار و ډېر زیات، شپې وخت یې خاوند راغلو نو بچا وفات شو. د ښځې نه خاوند تپوس وکړو چې بچي څه حال ده؟ نو ښځې ورته ویل چې هغه اوس بلکل په آرام ده، هغه ته یې دا نه ویل چې هغه مړ ده، هغه چې اوس دا خو ستړه راغله ده، مزدوري یې کړې ده. چې کله شپه تېره شوه په دې شپې کې روغې شپې کې ښځې نه خاوند دا نه و محسوسه کړې چې هغه بچا مړ ده، لکه څنګه به عام مخکې شپو کې دو خپل منځ کې ګپ شپ او خپل منځ کې خبرې اترې کولې، هغه رنګې هغې سره شپه تېره چې کله سبایي شو نو د ښځه خپل خاوند ته یایي چې که تو ته څوک امانت دیر کړي مثلا او بیا تو ته هغه وایي چې یاره ما ته خپل امانت واپس کړه، نو دې کې تو ته څه اعتراض خو به نه وي؟ دا خاوند ته یې چې نه دې کې څه اعتراض ده چې خپل شی د خوستلی نو خپل شی به زه حواله کوم. نو ښځې ته ویلو چې موږ تا ته الله رب العالمین کوم بچا راکړه او الله رب العالمین طرف نه امانت و، الله موږ نه امانت واپس خوستل. نو یې خاوند یې څومره ذهن سزي وکړه او څومره یې خاوند ته لاس ورکړو. اوس ښځې خو چې په کور کې لا غندې وړه غندې واقعه وشي نو بیا وطن په سر خوستوي. خاوند کور ته راغلی نه وي او دیوی ته مخکې نه کهنۍ جوړې کړې وي، که مور پلار سره لا غندې خبره راغله نو ټولې خبرې شپې وخت یې خاوند غېږ د هغې نه ډک کړی، نو یې خاوند دپاره یوه مسله وي، دردسر وي
نو ښځه هغه وي چې هغه یې خاوند دپاره اسانۍ پیدا وکړي تسره اذا نظر. دویم نمبر تطویعه اذا امر، چې خاوند کوم حکم یې ته کوي هغې اطاعت کوي، په هغې کې بیا هغې سره جنگ جګړې نه کوي چې دا کار زه نشه کوله، دا زیات شو، دا بس چې خاوند کوم امر یې ته وکړي هغې اطاعت کوي. او دریم نمبر ولا تخالفه فيما يكره في نفسها وماله، خاوند مخالفت نه کوي کوم شیونه چې خاوند بد ګڼي. مثلا خاوند کور ته څوک نار پرېږدل غواړي، نو ښځې حق نه جوړېږي چې هغه په کور کې به څوک پرېږدوي، اگر چې هغه هغې رشته دار ویلې نه وي. خاوند اجازت نه بغیر ښځې ته خپل کور ته څوک ورغوښتل جایز نه دی. د خاوند مال کې به هغه حفاظت کوي، د خاوند مال به بېدړکه نه استعمالوي. خاوند چې خپل مال په خرج کولو باندې کوم ځای کې خفه کېږي په هغې ځای کې به ښځه مال نه خرج کوي، ځکه ښځه د خاوند مال امینه ده، هغې حفاظت به کوي. نو د ښځې دویمه ذمه داري ده چې هغه یې سړي دپاره اسانۍ پیدا وکړي. او دریم نمبر ښځې باندې لازم دی چې هغه د سړي اولاد صحیح تربیت او صحیح پرورش وکړي، ځکه د کور ټوله نگراني هغه د ښځې په لاس کې وي. خاوند کور نه واوځي هغه خو سبهي لاړ شي بېګار سي، نو د کور ننه سمبلول دا ښځې په ذمهواري دی. نو کور ننه چې سړي څومره سامان دی هغې حفاظت، د سړي مال او دولت او د هغې بچیو تربیت کول دا په ښځې باندې واجب او لازم دی. د ښځې او خاوند خپل منځ کې دغې ذمهداریو او اختیاراتو صحیح استعمال د یو ډېر شی ګرانې ضمانت ورکوي. که موږ په کورونو کې هر څوک خپل ذمهدارۍ وپېژني او خپل شرعي هغه چې کوم شریعت هغه نه تقاضي کوي د هغې صحیح ادایګي وکړي، نو انشاءالله د واده نه بعد د سړي کور جنتي ماحول جوړېدلی شي. او که ښځه او خاوند د یوه بل ذمهداریو احساس نه کوي، نو بیا ټولو نه تانګه زندګي سړي واده نه بعد وي، چې واده یې وکړو هغه نه بعد نور په مشکل واوښتو. نو د واده نه بعد چې په کور کې کوم مشکلات پیدا کېږي، بیا ځنه ښځې دا خبرې کوي چې یاره په موږ چا تویز کړه ده او موږ باندې چا کوډې کړې دي، فلنکا ده او ډنګا ده. دا کوډې تویزونه دا په ښځې خاوند کې خپله وي، ښځه خپله تویز وي، بې خلکو باندې اعتراضونه کوي، خپله یې خوله داري نه هر وخت یې خاوند سره جنګ جګړه وي. نو چې ښځې خپله خوله سنباله وي او د خاوند خپل ذمهدارۍ پوره وي، بیا هېڅ قسم تویز د کور باندې اثر نشي کولی. او چې کله په یوه کور کې د شرعي احکامو پاس نه وي، نو بیا هر قسم تویز او هر قسم کوډه په دې باندې اثر کوي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب